د لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې د ځوابونو په ورقه باندې او د هغې برخې باندې چې د پوښتنې له ورقې څخه یا د پوښتنو له کتابچې څخه موږ ځواب کومې برخې ته ولیږدو، کومه برخه توره کو، څنګه باید ځواب ورکو، او هغه کوم ټکي دي چې د ځوابونو په رسولو کې باید ورته پام وکړو. په همدې درسي ویډیو کې ورباندې تم کیږو. ګورئ، دې سره به تاسې اشنا یاستئ. دا انځور دا همغه برخه ده د ځوابونو د پاڼې چې دلته هم ځوابونه رسیږي، او همدارنګه یوه بله نقطه هم پکې ده چې وروسته ورباندې غږیږو. دا یو مثال دی د پوښتنو. مثلا تاسو ته معلومه ده چې هره پوښتنه 4 ځوابونه لري او له 4 ځوابو یې یو سم دی. مثلا د یوې پوښتنې 2م ځواب درست دی، د یوې پوښتنې 3م دی، د یوې پوښتنې 4م دی. په همدې ډول باندې مختلف ځوابونه درست دي. هغه څنګه موږ کولی شو چې دې ځوابونو ته را انتقال کو یا یې راولېږدو دې ورقې او پاڼې ته. ګورئ، د پوښتنو کومه فورم چې دی هغلته پوښتنې وي، ځوابونه وي، خو هلته باید موږ ځواب ونه رسوو. که د ځان دپاره په نښه کوو سمه ده، ولې دې دپاره چې موږ یې د ازموینو کمیټې ته ورکو یا هغه درسته نه ده. موږ باید خپل ځوابونه همدغې ځای ته را انتقال کو او زموږ ځوابونه باید د ځوابونو په ورقه کې وي. دغه ورقه کتل کېږي، ستاسې د پوښتنو فورم یا د کانکور فورم چې ورته وایي هغه د کمیټې لخوا نه کتل کېږي. د پوښتنو د ځوابونو نمرې یوازې هغو ځوابونو ته ورکول کېږي چې په دغې ځای کې رسیدلي وي، د ځوابونو د ورقې په دې ځایو کې، په دې برخه کې. دا برخه هم لکه د پوښتنو د فورم په ډول باندې دا هم 4 برخې لري. یوه برخه د ریاضیاتو ده، یوه برخه د طبیعي علومو ده چې د پوښتنو په ډول باندې لکه چې د فورم هم په همدې ډول و، د اجتماعي علومو او د السنې او جیولوژي مختلفې برخې لري. یوه نقطه باید چې ډیره زیاته مهمه ده هغه دا ده چې دې ته باید تاسې پاملرنه وکړئ. د پوښتنې شمیره، د ځواب شمیره، دا دواړه باید دقیق وي. ځینې وخت کې ځینې زده کوونکي مثلا 14مه پوښتنه حلوي، 15مه پوښتنه وروسته پرېږدي، یعنې وروسته یې حلوي، 14مه پوښتنه هم حلوي. خو پر ځای د دې چې د 14مې پوښتنې ځواب په 14مه د ځواب ځای کې ورسوي، هغه را اخلي چون 15مه خالی پاتې دی، د 15مې پوښتنې په ځواب کې یې رسوي. کله که درنه داسې یوه پیښه رامنځته کېږي، دا کولی شي دا باقي چې څومره سوالونه دي په هره برخه کې چې دي د دې سلسله تغییر کړي او ستاسې ټوله ازموینه له منځه ولاړه سي. دې نقطې ته ډېر زیات پام وکړئ، ځکه تاسو ته بله د ځوابونو ورق هم بیا نشي درکولی، او که مو پام ورته ونه کړي ټول امتحان او ازموینه مې خرابېږي. ولې که چېرته داسې وشول چې 1-2 پوښتنې درنه په همدې بڼه یا په همدې ډول غلطې سولې، بیا ورته متوجه سوئ، نو هغه 1-2 پوښتنې په اړه تشویش او اندېښنه مه کوئ، هغه خو شوی کار دی. وروسته پوښتنو ته بیا پام وکړئ چې د هرې پوښتنې ځواب د ځوابونو په پاڼه کې په همغې ګڼه کې ورسوئ، په همغې شمیره کې ورسوئ. مثلا دلته د ریاضیاتو برخه د 20مه پوښتنه په 20مه کې، 43مه په 43مه کې، یا په 19مه په 19مه کې. همدارنګه د علوم طبیعي دې ته باید هم ډیره پاملرنه وکړئ. په دې برخه کې یو څه چې بل شامل دي هغه د مهر یا بایومټریک دی. کله چې تاسې امتحان صحنې ته داخليږئ، امتحان مو پیل کېږي، د هغه خلک چې ستاسې بایومټریک یې اخیستی دی، تخنیکي ټیم، هغوی راځي بیا تاسې یو کار د بایومټریک کوي چې آیا تاسې همغه کسان یاستئ چې نوملیکنه مو کړې وه. که داسې خدای نخواسته ونه شي چې د یوه کس پر ځای بل کس راغلی وي او د بل چا پر ځای ازموینه ورکړي، نو هغوی چې کله راځي تاسې بایومټریک کوي، ستاسې انځور ګوري، تذکره او د اسناد مو ګوري. نو چې کله مو اسناد درست وي، خپله یاستئ، په دغه برخه کې ستاسې دپاره یو مهر لګوي چې دا درست دی. بله برخه د ځوابونو په پاڼه کې د ملاحظاتو ده چې دا د
امتحاناتو یا د ازموینې د کمیټې پورې تړلې ده چې هغوی خپل ملاحظات دلته لیکي. ځینې وخت کې یو څه ملاحظات د ځینو زده کوونکو لپاره ضروري هغوی دلته لیکي. هر څه ملاحظات چې وي دا د هغوی مربوط دي. تاسې دلته هیڅ د خط کولو یا د لیکلو اجازه نه لرئ د ځوابونو په پاڼه په هره برخه کې. اوس راځو دې ته چې موږ څنګه کولی شو چې یو ځواب په دقیق ډول باندې ورسو. ګورئ مثلا تاسې یوه پوښتنه را اخلئ په د پوښتنو په ورقه کې ګورئ د هغې دریم ځواب څنګه دی. دغلته د هر یوې چې ګورئ مثلا د لومړۍ پوښتنې لپاره 1 2 3 څلور ګردې حلقې دي. موږ په تېره درسي ویډیو کې مو دا په لوی انځور کې هم درته وښودل چې د ځوابونو د تورولو طریقه وه. مثلا د هرې پوښتنې لپاره مثلا د 50مې لپاره 1 2 3 4 داسې پوښتنې دي. اوس یوه پوښتنه ده د هغې مثلا دریم ځواب درست دی. ګورئ تاسې څنګه کوئ همدغه دریمه 1 2 3 دریمه برخه تاسې متوجه اوسئ دا اوس ګوره تورې په دغه شکل یا مثلا دویم ځواب دلته درست دی. صحیح ده. ګورئ د حلقه په داسې یو بڼه باندې تاویږي. یوازې همغه ځواب چې کومه نمره پکې لیکل شوې ده دوهم ځواب هماغه باید تور شي، نه د باندې دا خط ووځي او نه دا دی چې داخل کې خالی ځای پاتې شي. مثلا دې ته ګورئ اول ځواب درست دی. ګورئ په ډیر دقیق شکل سره یوازې همغه حلقه باید توره شي چې هغه ځواب درست دی، نه د هغې څخه بیرون ووځي خط، نه داخل خالی پاتې شي. تاسې دې نقطه ته متوجه ګورئ یوه نقطه هم خالی نه ده پاتې داخل کې او بیرون ته هم خط نشته دی. دلته هم داخل کې چې ټولې نقطې دي هغه یا ټولې برخې تورې شوي دي او بیرون کومه برخه هم نه ده توره شوې. یوازې د حلقې داخل باید تور شي، د هغې خالی پاتې نشي او د حلقې د بیرون یا د هغې بیرون او د باندې برخه هغې کې باید خط نه وي. مثلا دا وګورئ د دې پوښتنې مثلا دریم ځواب درست دی، دریم حلقه باید توره شي. یا مثلا د دې پوښتنې چې څلورم ځواب یې درست دی متوجه یاستئ. ګورئ یوازې همغه برخه باید توره شي په دقیق شکل باندې. یا مثلا ګورئ د دغې پوښتنې چې دا مثال په ډول باندې وایو یوازې همغه داخلي برخه باید توره شي، بیروني برخه باید توره نشي. مثال دې پوښتنې ته ګورئ یوازې د حلقې داخلي برخه باید توره شي. بیا هم همدغه پوښتنې یو کار تکراروم. ګورئ مثلا د لومړۍ پوښتنې دوهم ځواب درست دی. 1 2 3 4 ځواب لري. دوهم ځواب باید په دې شکل باندې ښه متوجه اوسئ دې برخې ته. ګورئ په دغه شکل باندې تاسې د قلم په واسطه باندې هم کولی شئ چې تورې کړئ. مثلا د دې پوښتنې لومړی ځواب درست دی. ګورئ متوجه یاستئ هماغه برخه باید توره شي. مثلا د دې پوښتنې دریم ځواب درست دی. دا 14مه پوښتنه 14مه پوښتنه ده البته وبخښئ. اول دوهم دریم ځواب یوازې هماغه برخه توریږي. له سوادسیې یا چلیپا کول په دې حلقو کې یا لږ تورول لږه پاتې کېدل درست نه دی. یا دا دی چې حلقې څخه د باندې خط وځي هغه هم درست نه دی. مثلا د دې پوښتنې څلورم ځواب درست دی. متوجه یاستئ. ګورئ یوازې همغه برخه. همدارنګه نور مثالونه ده دلته هم تاسې لیدلی شئ. یا مثلا په دغه برخه کې په هره برخه کې چې کوم ځواب تاسې غواړئ حلقه یې کوئ باید په دغه شکل باندې حلقه توره شي او په هیڅ صورت سره باید هغه نه خالی پاتې شي او کوشش وکړئ چې د حلقې نه د باندې هم خط ونه وځي. دا و د ځوابونو د تورولو طریقه. مننه. که چیرې پوښتنه لرئ سوال لرئ کولی شئ پوښتنه او سوال مو له موږ سره د فیسبوک د صفحې له لارې او یا هم د زموږ د واتساپ له لارې له موږ سره شریک کړئ. مننه کوم ستاسې له پاملرنې. موفق او کامیاب او بریالي اوسئ.